یعنی پنځه خلک دغه کوم دي د پېټن پنځه قسم حالت د مسلمانانو یا انسانانو لپاره په دې کې روزه خوړلې شو د دیو بیا بیرته قضا یې راګرځي. نو اوس که یو سړی روزه وخوري دا تاسو چې کوم عاجز بارک خبره وکړه سپین ګیری دی بوډا دی روزه نشي نیولی یا داسې مریض دی چې د هغه د روغېدو هېڅ امکان نشته که دی روزه وخوري چېرته اوس د نور چې کوم دي مسافر او مریض او یو زنانه حامله ده یا دا چې بچی ته شیدې ورکوي یا د میاشتنۍ بیماري یا د بچی د وجې نه د هغې د وجې نه دوی که چېرته روزه ماتی کړي نو بیا به خامخا بیرته روزه راګرځي. خو سپین ږیری خو یې بیرته نیولی نه شي د دې به څه حکم وي دا به بیا په څه قسم باندې د دې دغه ورکوي. په دې باب کې د سورة البقره کې الله رب العالمین فرمایي چې وعلى الذين يطيقونه فدية طعام. عبد الله بن عباس رضي الله عنه فرماي وإدا آيات أغا عاجز أغا شبن جل بباركي دي چه أغا روجة نسني والاي نو دي ببا فدية أوركي دي يوي روجة ببدلكي بدي يو مسكين تروتي أوركي أو دي دو سورتون كدل يو دا چه دي ملمستيا وكي دعوت وكي چه روجة خوالي دي أغونا مسكينان تا دعوت واركي وفاكور كي أغو تروتي واركي يا دا اغو طعام او روټي هغه بندوبس ورته وکي هغه هغه ته رواست دي. دلته اوس یو ډېره مهمه مسله هغه یو حدیث دی په هغه کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې من مات وعليه الصيام صام عنه وليه. وایي چې یو څوک وفات شو او پر ده باندې فرضي روژې پاتې نو دا روژې دې څوک ونیسي د ده وارثان دې ونیسي د د زید او د سیا د ورور یا ار څوک د وارث. په دې باب کې اوس سو صورتونه د دې کېدلی شي. یو صورت خو دا چې یو بیمار دی یو ناجوړه دی او هغه داسې یو ناجوړي کې مبتلا دی چې هغه علاج د هغه امکان نه وي. مثال کې د کینسر بیماری ده یا داسې یو خطرناکه بیماری ده نو دی پر ده باندې اول د سره پر ده باندې د په باره کې حکم دا د شریعت چې دی به د یوې روژې په بدله کې یو مسکین ته ډوډۍ ورکړي. یا داسې یو بیماری ده د یو انسان سره چې هغه خو دونه خطرناکه نه ده چې دی دې هغه د هغه لاعلاجه بیماری ده خو دا بیماری سره دی و او هغه بیماری نه ده ختمه شوې یا دا بیماری سره سره دی وفات شو نو په دې حالت کې پر ده باندې نه فدیه شته او نه پر ده باندې د ده وارثان څخه دا مطالبه کیږي چې دی به هغه به د ده لپاره روژه نیسي ځکه د هغه وجه دا ده چې دی د ده دا اراده وه چې دا بیماری به زه کوم وخت بیماری ختم شي نو زه به دا قضایي خپله راګرځوم. د ده دا اراده وه او په کار هم دا ده چې هغه ناجوړي چې د هغه علاج ممکن وي ډېر خطرناکه ناجوړي نه وي او د بیماری د وجه سه یو څوک یو روژه وخوري دا هغه به خپله دی قضایي راګرځي بل څوک به نه راګرځي الا دا که دغه بیماری سره دی وفات شو نو بیا پر ده باندې نه قضایي شته نه فدیه شته. خو هغه بیماره انسان چې هغه بیماره وي او بیا دی جوړ شي وخت پیدا کړي چې دی قضایي راوګرځي او بیا د ده د کوتاهي او د سستۍ د وجې په هغه کې تاخیر دی وکړي او بیا پر ده باندې مرګ راشي نو په دې حالت کې به موږ د ده د وارثانو ته دا وایو چې تاسو د دې مړي چې کومې پر ده باندې روژې باقي دي فرضي روژې هغو نه روژې د ده د خواسه ونیسي. یعنې د مریض هغه مریض چې روژه خوري درې قسمه حالت یې شو چې یو دا چې لکه د هغه نه فدیه لازمه شوه یو دا چې لکه د مریض مریضتیا په حالت کې وفات شو هغه باندې نه فدیه شته نه قضا شته او نه په وارثانو شته په وارثانو باندې نه شته که وفات شو وارثانو ته یې دغه پاتې شو او هغه چې لکه روغ شو بیا او د روژه یې ونهنیوله او الله تعالی ورته مرګ راوسته وفات شو نو هغه وارثان به یې خامخا نیسي. دا ډېره مهمه موضوع ده او لکه ښه وه چې ورته مو اشاره وکړه شیخ صاحب. دې د وجې سه مطلب یو انسان هغه به همیشه کوشش دا کوي چې د الله کوم حقوق دي پر ده باندې هغه په نږدې وخت کې هغه ادا کړي. اوس د دې یو مثال زه بیانوم. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي یو کس دی هغه ویده دی او لمونځ دې عذر د وجې سه چې دی ویده دی هغه ځي ولاړې نو کوم وخت چې دی راپاسي په اول فرصت کې دی د الله حق ادا کړي.
قسم دی د الله په نیز باندې مطلب ګناګار نه دی زکه د یو عذر شرعي د وی سدد المنز د سولاړي د خپل کوشش وکي ځنه خلق دی سار منز هغه د اراده چې د سار منز طرفه سم او د المنز په جواز سره ادا کوو